اوس دا وخت تاسو یو اهم خبر درکو د پیښور په جمیل چوک علاقه کې د رنګ روډ سره نږدې د ډزو پیښه رامخې ته شوې ده. مقامي ذریعو تر مخه پیښه کې یو زنانه او یو نارینه قتل کړي شوي دي. په اطلاع ملاوېدو پولیس د پیښې ځای ته رسیدلی او تفتیش یې شروع کړی دی. تاسو له اهم خبر درکو، پیښور په جمیل چوک علاقه کې د رنګ روډ سره نږدې د ډزو پیښه رامخې ته شوې. مقامي ذریعو تر مخه پیښه کې یو زنانه او یو نارینه قتل کړي شوي دي. په اطلاع ملاوېدو پولیس د پیښې ځای ته رسیدلی او تفتیش یې شروع کړی. پولیس چارواکو وینا ده چې د مړو شوو تنانو لواحقین راتلو وروسته به مقدمه درج کولی شي او چې څه هم پرمختګ کېږي هغه به میډیا ته وړاندې کولی شي.